सबसे आला आला हमारा नबी। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। تاسو مونږ اورېدلي چې څوک اذان کوي د هغه اکثر مو اورېدلي چې اذان کوونکي ثواب ډېر دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې اذان کوي بالخصوص چا اووه کاله اذان وکړو نو وایي د ده دپاره د جهنم نه د خلاصي ذریعه جوړه شوه ده. او څوک چې اذان کوي نو د ده د اواز هر قسم مخلوق اوري د اذان دا کلمات، او هغه ده ته د مغفرت دعاګانې کوي. او شیطان چې د اذان اواز اوري نو دې تختی هغه ځای نه تختی. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو صحابي ته فرمایي چې ته یو ځنګل کې می او تا باندې د مانځه وخت رالو نو هلته اذان وکړه، لکه دا بوټي، دا پاڼې، دا ځمکه، دا خاورې، دا څه چې اذان اوري دا تا ته د مغفرت دعاګانې کوي. اوس چې څوک اذان اوري نو هغه ته څه ثواب دی؟ لکه اذان والا د خو ثوابونه ډېر دي. یو ځای کې راځي وایي دا اذان چې څوک کوي د ده 60 پاټولو کې اوږد وي، یعنې اوږد مطلب دا ده ته به الله پاک مقام او مرتبه ډېره اوچته ورکوي، ډېره لویه مرتبه به ورکوي. اوس چې څوک اذان اوري نو هغې ته څه ثواب شته او که نشته؟ اول خو دا ده چې د اذان جواب به صرف سړي ورکوي چې څوک مونځ کوي او که نه کوي، او که نه ښځې به هم ورکوي. نو د اذان جواب ښځې او سړي دواړه ورکولی شي. او بعضې علما وایي چې د اذان جواب ورکول دا واجب دی په هر چا باندې. او بعض علماء وی جمهور علماء وی امام احمد صاحب، امام مالک صاحب، امام شافعی صاحب، امام طحاوی صاحب وغیرہ نور نو داسې ټول وی چې دا مستحب دی. یعنی که چا د اذان جواب ورکو خو ثواب ورته ملاو شو، که چا ورنکو نو ملاو نشو ورته. او هر حال کې جواب ورکولی شي، که مثال ستا اودس وي او که نه وي، که زنانه که اودس کې وي او که نه وي، خو جواب ورکولی شي. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی مشکات شریف کې، مسلم شریف کې، دغه رنګ بخاری شریف کې د اذان په باب کې حدیث نقل شوی. عمر رضی الله عنه، عبدالله ابن عباس رضی الله عنه، عبدالله ابن عمر رضی الله عنه، ابو هريره رضی الله عنه او د نور صحابانو نقل دي چې مؤذن کم کلمات وی الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، دا څنګه کلمات چې وی عمدہ کرانګي جواب ورکا مثل ما یقول چې څنګه هغه وایي هغه رنګې تو وایه. صرف دو ځایونه دي، حي علی الصلاة، حي علی الفلاح، ته چې راورسي نو تو وایه چې لا حول ولا قوة الا بالله. بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کم کس جواب ورکو من قلبه د زړه د اخلاص نه او د ثواب او د ایمان په حالت کې، یعنی مطلب په دې باندې دی یقین لري چې په دې ما د ثواب ملاویږي، نو پیغمبر علیه السلام او فرمایي چې دخل الجنه، دی به الله پاک جنت ته داخلوي. اوس تاسو وګورئ پیغمبر علیه السلام چې کوم لفظ ویلې نو دا لفظ د ماضي دی او یو لفظ د مستقبل وي. نو حالان کې جنت ته خو به د مرګ نه پس تلل وي، نو داسې لفظ پکارو چې دی به الله پاک داخلوي. الله پیغمبر علیه السلام داسې لفظ وی چې تیر شوي زمانې والے لفظ وی. د دې مطلب دا دی چې دا خبره یقیني ده چې تا به الله جنت ته بوځي. د جواب ورکولو دومره لوی ثواب دی. که یو سړی دی هغه اذان داسې ټایم کې واورېدو چې نیم شوی دی، نیمه شوی دی، یا راپاسېدو یا خیال نو هر څه چل شو، یا چېرته نه رالو جومات ته راورسېدو په سفر و ګاډي کې په هر څه چو، نو آیا ده ته هم دا ثواب ملاویږي که نه؟ همدقه ځای نه د شروع کې وایي د ده دپاره به هم دا ثواب ملاویږي، ده دپاره به هم ملاویږي. بعض علما وایي یو کس دی هغه اذان ختم شو، خیال یې رالو چې دا خو اذان کېدو، نو بس که ټایم ډېر نه تیر شوی نو دی دو مکه رنګې اذان چې څنګه جواب ورکول دي مکه رنګې د ځان سره جواب ورکړي. بعض وایي یو سړی دی وایي هغه داسې ټایم کې راورسېدو چې د اذان ټایم هم ډېر شوی، اذان هم شوی،
نیمه کې مرونه رسیدو شورونه مرونه رسیدو نو دته به ثواب ملاویږي که نه هغوی که دله د اذان نه پس چې کومه دعا ده اللهم رب هذه الدعوة التامه دا هم د الله پاک وکړي چې موږ ټولو ته یاده شي نو که چېرې د دغه دعا ووي نو بیا به الله پاک دته هم دا اجر ورکوي یاره یو سړی دی هغه دې ته مرونه رسېدو دې ته مرونه رسېدو نیمه کې مرونه رسېدو شروع کې هم نو چې راورسېدو بس تقریبا دونه ټایم و چې ده پکې 10 چرندام وکړو جمع ته راورسېدو اوس په دې څه کوي هغه جنت والا ثواب خو ټول دی وګټلو وایي ښه نو د ده دپاره دا حدیث دی چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله تا چرندام وکړو نو چرندام نه پس یو ځل دویمه کلمه ووایه چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو پیغمبر علیہ السلام فرمای وای چې کله دا کلمات د اوینو الله پاک اته وړه دروازې د لکولو کې چې پکې مده خوخه په پاغي باندې لاړ شي سبحان الله وګوره هر ځای کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د امت د پاره د درجه او د ثواب لار کولاوي خو چې دې چې ته خو دې خصوص کی کړه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمای وای که چاته پته ولګی دا چې په اذان او په پیله صف کې د اجر او د ثواب څومره دی نو دای په دې باندې ټیکټ واچي لکه چې په دې باندې ټیکټ واچو دا خو داسې نه کیږي چې چاته پته ولګي دا او د سار د منځ کې چاته پته ولګي چې په دې څومره ثواب دی نو دې په دا انسان چې شل شي او دې چې څنګه ګرځي وای که بل فرض دې په دې تکلیف کې مراتلو نه دې بخامخه د سار منزل راتلو خو د بر سار منځ نه پرې خو بهر حال دا د اذان دا جواب ثواب دی الله دې وکړي چې موږ ټولو ته په دې باندې الله پاک توفیق راکړي چې دا جواب ان شاء الله کم از کم ورکو او ما تاسو ته وایي چې زنانم جواب ورکولی شي د کورونو کې ووایو چې ګوره د ثواب نه به هغوی محرومه نه شي الله دې موږ ټولو ته عمل کړي